د ژوندون غم د چا یادونه روزګار ټکې ټکې زه بدنام بود د کار په چوک بیروبار ټکی ټکی له پېښوره تر کابله خوري زلفې او باد د خوست هوا د هغې د خوبار ټکی ټکی له پېښوره تر کابله خوري زلفې او باد د خوست هوا د هغې د خمار ټکی ټکی د دې ښایسته وطن په هر ځای د مرهو باران لکه په مخ ستا د خالونو کتار ټکی ټکی د باندې ښایسته وطن په هر ځای د مرمیو باران لکه په مخ ستا د خالونو کتار ټکی ټکی د پارک په ماته څوکۍ دا غمو خوړلی زلمی له روغو مور په لیونیو کې شمار ټکی ټکی د پارک په ماته څوکۍ دا غمو خوړلی زلمی له روغو مور په لیونیو کې شمار ټکی ټکی او موږ زموږ د بدنامۍ سبب بیخي نه یو خو موږ زموږ د بدنامۍ سبب بیخي نه یو خو رب تبارک دا زموږ بیروبار ټکی ټکی موږ زموږ د بدنامۍ سبب بیخي نه یو خو رب تبارک دا زموږ بیروبار ټکی ټکی او له حده وتی غم له ځانه د خپل ځان ورکول بېهوده ناست نرۍ لوګۍ او انګار ټکی ټکی او عجبه خوب د جهنم په لور ورتګ هغې ته عجبه خوب د جهنم په لور ورتګ هغې ته زما خوښیونه په غاړه ستار ټکې ټکې او دا وروستی دی چې نوره باور یې په چا په کار نه دی همت ګله نوره باور په چا په کار نه دی همت ګله زه ته خبر وم چې زما هم دی یا ټکې ټکې دا څو بیتونه نور هم دي چې لکه وروسته چې غم د چا وروسته چې غم د چا امبار راباندې نه شو د بنګو بډیونو څوک خمار راباندې نه شو لکه وروسته چې غم د چا امبار راباندې نه شو د بنګو بډیونو څوک خمار راباندې نه شو که سرې شوې له غوسې نه څه دنیا خو نه شوې ورانه د سترګو نه راټول کړې انګار راباندې نه شو کسرې شوې له غوسې نه څه دنیا خو نه شوه ورانه د سترګو نه راټول کړې انګار راباندې نه شو د چا د خورخورو سترګو نظر ته حق حیران یم قرار قرار مې وژني خو قرار راباندې وشو او ژوندونه ستا د هم نه منع کړي زه ورځمه تر دې ګړۍ چې یو سړی سار راباندې وشو یو چا مې د ژوندون داستان لیکلو همت لفظونه یې راټول کړل خو فنکار راباندې ډېر مننه